دا گورنمنٹ میڈل سکول دا کی غلام قادر دی او دی باران بیگا ولاړ لی او سم پدے کمرو کی او پدے برانڈو کی دا سے ساس کی گی او دا برانا دا باران دا سے رضی توے کو دا باران خوش شورو دی دا فرون اجازت دیجی دا ٹائم جو ولاڑیں پا گورنمنٹ میڈل سکول ڈاگی غلام قادر خان کی دا راساسی کمرے برنڈے یو شان باران ولاڑم دے او بیام دے باندے سے برن کم دگا دی دے حوالے سر منگوس دے شیر عالم صاحب نہ معلومات لو کم چدل تک کلاس پور دے شیر عالم صاحب دے حوالے سر سو آیا تھا سو اور وہ اس کا شکریہ دا خوب جتا دل تارا دے اور دے مشمان تپوس مکو دا دین سکول نہ ویل چمان نہ فروزی لو سازان دا بچ کی مشمان خدا بچ کی اور ویل چمان کی دا سکول مکمل خراب دی جی دا ټول اساس یو تاسو یو غواړی په خپل ځای کې مړه پیو ګرځاوي دا ټول اساس دی ما شما د دې به تکلیف ته ډیر زیات خدای پاکه بچکی چې دا ویل به چمان دي چې را پروږی ته غټان او سازان ته خدای بچکی ما شما ته خدای بچکی ویل به غټان ته را پروږی ډیر خراب دی دا دې من دې درخواستونه مرکز په دفتر کې مرکز لري کسان را دي او تاسو کې راځي تاسو ډیر مننه کوم چې راځي او دا حالات مو کتو ډیر مهرباني تاسو السلام علیکم.